افغانیونه کیس په اسلام آباد په هیرا منډي په لاهور کې ټکري اچولې دي د پاسپورټو د شناختی نوره وایي د غیر منډیای د خاور بچای ځون جوړوي بیا تو وزیر صاحب سره دشمنات څه د قربان دي شو وزیر صاحب ته د خپل د افغانیت مدنیات په دخل ته ورکاوي په کماوي قربان دي شو هغه دشمنات ته وشایا چې د تو د دشمنات په صدای ورسره کا دشمنات ورسره وای د شهید خبره د کړه ډاکټر نجیب خبره د کړه یا د ملک د نظام د رنګول خبره کړه یا د لاسوهانه خبره کړه چې د پمو کلاس وای چیرته خو تو یو داس پرزګوري د زون در کړی وای د تو په داغه د موسر خپل وینه جوړی چې ته متدل ته پلایو کې راچګیږي ته متداګي لیکه پهلا خو یو د پرزګوري در وکړه د پاکستان د اتیالا کا افغانیون خود در خپل کا دا کی د لاهور په نومه ما ثبوت کوا دا د کراچۍ په نومه ثبوت کوا د اسلام آباد په نومه ما ثبوت کوا د پنجابي سره په یو د سترخان مړی مخوره ټیکاله ما ور سره خوره رشام ما ور سره متوا دلتا ګلا د متروره قربان د شاده دغه خال کې د تو سره شک کړی دی مو سره اکړی یا نه کړی خود تو په سار یې د مو سره هم بات کړی دی تا رور دشمنات د مو په سار بامر غور اور غور وای د تو په سار د مو په سار بام ورځای کو تکیس په اسلام آباد کې وسره نوسیه مهرباني وکا قربان د شو داغه دشمنات د متارخ واستای د سره چې کیما دو رجاموتای په اسلام آباد کې تو په تاریخ کې هم د پنجابي سره دشمنات نه د کړای په تاریخ کې د هم د پنجابي نه نفرت نه د کړای په تاریخ کې د پنجابي د تو سره بعد نه دی کړی کا بعد یې د سره کړای وای بیا ته چې کیما دو د مو په خاور د اشغال نه د مو په اٹک د خبره نکړه د مو په د پښتون په نوم د اشغال نه چې ته مو ته د پښتون نوم ورکاوي د افغانیت نوم ابوداوي قربان د شو د موتو نظریه د موتو هر څه دشمناتی نظریه سره اجازه ده جواب درکم ستاسې قبایل مونږ افغانانو نه د رنګ کړی ستا د پاکستان ادارې رنګ کړی دی تاسې د پاکستان فوج راغلی په تاسې باندې بمباري کړې ده تاسې یې وژلي قربان د شو دا مې د تو په سر هر څه کړي دي ته مې کله خپل کړې قربان د شو ته مې درې ورځې تېره کړله مقابایل د تو په سر نان کړای دی د ساکو د واخنا د مقابایل د تو په سر نان کړای دی د ایران د واخنا پاکستان نوم نه و د پاکستان حکومت نه و د پاکستان پاوز نه و بیخی پاکستان ونه چې د تو ټینک و د تو پاوز و د تو زوز و چې کله پاکستان جوړېدو د ډیورن کرښې نه مخکې 50 کاله مخکې میدان مې درته متکړی 50 کاله مخکې د میدان کړی دو ته پاور شریک کې دا د مو د پښتون سره دا خبرې دي یو کې دی دا خبرې دي اجازه راکړه چې جواب درکم وزیر صاحب په عرض د معذرت دا خبرې دي کامله یو دقیقه داود طوفان صاحب اجازه راکړه چې ډیبیټ کوي چې جواب درکم صبر خو ته وکړه یو میلاد بس یو خبرې کې موږ 2 دقیقې وخت نه راکړو شپږ کسان دي کنه یار شپږ کسان دي ګور لګ وخت ماشاءالله مارخور صاحب جنرال صاحب موږ درته خوش آمدید وایو او یو سلوټ درته اجازه راکړه د دې ورو سوال جواب ورکوم بیا مته یو منټ ته زما کمنټ جواب ورنکړه یو منټ یار صبر وکړه دلته لک کنټرول ګران دی یو منټ صبر وکړه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اول سر کې ټول لر بر خپل پاکستانیانو ته
سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. بیا مشر مینادار صاحب، استر جنرال صاحب او دا دوه ګاونډیان میلمانه چې دي، که د انډیا وي که د افغانستان وي، ټولو ته رام رام. باز برادرها و خوارای ملت بزرگ فارسی زبان، از که از خراسان زمین باشن یا از هزارستان باشن، کلگیتان در برنامه خوش آمدید میگیم و خیر مقدم میگیم. تک تکیتان دوست داریم. تشکر از حمایتتان که اینجا تشریف آوردین. جهان سپاس. بیا امیر المومنین صاحب سے دی تاسو ته بیا سپیشل سلامونه. نو موضوع خو مو ډېر ښه را روان کړی ده، خو داود صاحب لږ اکسلیټر ډېر ورکړي که نه، یاره اکسلیټر مه ورکوه، داسې ورو ورو ځه که نه قربان مو شم. نو داسې نه چې بیا اکسلیټر شروع شي بیا ریس ډېر ګیت واخلي که نه، دا مه کوئ قربان مو شم. نو ځکه ډیبیټ تاسو جاري ساتئ، زه به بس د دوی جملې پکې وایم که نه، چې داسې حساب دی. نو داود صاحب خو ډېر ګیلې راخیستې وي که نه، نو ګیلې څه له کوې یاره، که ما وطن در ړنګ کړی دی، که وطن در نه نیولی دی، خو ستاسو له لاسه خو ته خو هم دا چغې وهې چې د طالبان خو افغانان دی که نه یاره، د خپل افغانانو نه بیا ګیله کوه که نه یاره. घर को आग लगती है हमेशा घर के चिराग से. اوس خو نن خو زلته نه یم ناسته اصل ځای کې، زه خو هغه ډورې داسې خوځوم درته، خو نو ستاسو خپل اخبانان په خپل آپس کې څومره هغه شئ چې ته ما ګاونډیتوب نه دی کړی، نو دا 50 کلونه راهیسې چا ساتلی؟ بالکل. نو دا خو څرګنده خبره ده. نو ګاونډیتوب څه دی؟ تور دی که سپینه دی؟ خو جوماتونه مو دله پرېښود، تجارت، ملک، وطن، سندي، پنجابي، بلوچ سره مو بدي راخیستې ده ستاسو په سر. کوئ تاسو په پاکستان کې نوم زما خرابېږي، وایي خان صاحب خان صاحب پېښور که. نو دا د ګاونډیتوب پېغور ماله مه راکوه قربان مو شم. داود خانه خانوم مهریار محترم بانو خوش آمدید، صفا آوردید در برنامه. دغه وطن دوست صاحب ته وخت ورکړي، بیچاره ډېر وخت نه ناسته او د دوی نظریات ورکوي بېغمه اوسه، بېغمه اوسه. ډېر وخت نه فسټ وي. ګوره زما خبره اوره داود صاحب، بالکل دا زمونږ نوبت. یو دقیقه تاسې ما ته اجازه، زه خبرې کومه، بیا یو اعتراض در باندې لرم. دلته چې دا د مخالفینو د جملې نه جناب تاسو د طرفدارانو د جملې نه جناب یو بل ورور و هغه لاړو او دغه شین بیرغ چې لګولی ده او جناب دغه ورور څه نومې ده ستر جنرال، ځان ته ستر جنرال مه وایه، ستر جنرال چې خلک ته لیونی که د مازغه تا نه وړخونه اخیستې دي، دا ستر جنرال حمید صاحب دی. یاره داود خان لږ ټنډه شه که نه، یخې اوبه وچښه که نه، دا څه کوې چې ګډې. خو زه دا وایم چې دلته خور مو شبانه میریار هم راغی، زه دا وایم که تاسو ډیبیټ کول غواړئ نو په نوبت سره وطن دوست صاحب نوبت تاسې وخورئ. ټول نمبر تاله درکو، احمدجي ته هم نمبر ورکوو. کې په 2 دقیقو کې خپل دا ټول موضوعات زه بیان کړم. داسې خو نه کېږي چې تاسې یو طرفه تاسې ملګرو ته اجازت ورکړئ. دوی دقیقې ستاسو شروع دی بس ده. نو ګرانو ملګرو، دغه زه تاسې ټولو ته وایم دغه جناب طالب جان صاحب او خدای افغان صاحب ډېره زیاته مننه د وخت راکولو نه. نو موږ تاسو وایئ چې راځئ چې نفرتونه، راځئ
کې بلوچان او په پاکستان کې بعضې پښتانه لکه منظور پښتون صاحب نور مشران او بل دا چې د پاکستان کې که تاسې ته یادي دغه قبایل خرابولو کې د پاکستان د حکومت او نظام او د پاکستان د ISI او د پاکستان د ادارې لاس دی په دې کې افغانان او بله خبره دا کومه زه دا ویمه چې تاسې همدغه ترورستان په پاکستان کې په خیبر پختونخوا کې او په بلوچستان کې په هغه ځای کې تاسې روزل همدغه ځینه تاسې روزل شوي ترورستان افغانستان ته لیږلي نو تاسې هیڅکله هم ښه ګاونډیتوب نه ده کړی تاسې د ترورستۍ ګاونډیتوب کړی دی تاسې د دښمنۍ ګاونډیتوب کړی تاسې د افغانانو د وینې تویونې ګاونډیتوب کړی دی موږ ښه خاطره د پاکستان د حکومت داود خان د وخت شروع دی داود کل هغه کیمپونه جوړ کو مونږ په جواب کې جوړ کړی دی زه تاله تاریخ تاله درته ښیم مونږ نه دی سټارټ کړی دا تاسو سټارټ کړی دی وایه نو همدغه زه تاسې ټولو ته وایم نو هېڅکله دا ارمان به تاسې ګور ته یوسئ چې د آمونه تر اباسینه پورې پښتانه کاملا پښتانه تاسې سره ودرېږي بلوچان ستاسې په مخالفت کې ولاړ دي پښتانه منظور پښتون صاحب ټول پښتانه د افغانستان بیرغ 2 منټه پوره شو داود صاحب خپله خبره راغونډه کړه چې بیا تاسو جواب مونږ درکو مونږ به هم 2 منټه راکوئ ښه اجازه ده هېڅکله هم هغه خاوره موږ یو څاڅکې وینه ولرو همدغه مبارزین به انشاءالله تعالی ستاسې په مقابل کې د دښمن په مقابل کې موږ ته دښمن معلوم دی پاکستان هېڅکله زموږ دوستي نه ده موږ د دوستۍ خاطره نه لرو د آبادۍ خاطره نه لرو د دښمنۍ خاطره لرو او بل دا چې دا ارمان به تاسې ګور ته یوسئ چې دا موږ مشکل د انګریز سره لرو او دا خاوره به انشاءالله تعالی لوی افغانستان جوړېدونکی دی او انشاءالله تعالی ضرور به جوړیږي او ډېره مننه او چې مونږ دښمنان یو بیا د راشه دا 3 میلیونه خپل نارینه او ښځه دا کور ته اوسه ځان سره دا غیرت وکړه دی باندې مارخوره 2 منټه ستاسو شروع کېږي داود صاحب خپلې خبرې وکړې تاسو خپلې خبرې ته دوام ورکړئ 2 منټه دي تاسو هغې ته جواب ورکړئ بیا به د امازي له به ټایم ورکو بیا خانم راغلی 2 منټ زه 1 منټ صرف عالم نو مونږ هېڅکله که مونږ توهینونه کوو که مونږ خپل دفاع کوو زمونږ جبهه چې ده دا دفاعي ده دا تعرضي نه ده تعرض د داود خان له وخته شروع شو چې د افغانستان په خاوره باندې د تراخګرۍ کامپونه راته جوړ کو بیا مونږ د هغه دپاره افغان سل په نامه باندې مو خپل دفاع دپاره یو جبهه جوړه کړه چې الحمدلله هغه دفاع مونږ نن اوس پوره ده مونږ د واخان بارډر نه واله بیا هلته تر کراچي منوړې پورې دا مو سره یو کو دې باندې مو 45 کلونه کار کړی و ولې تاسو خو د دې توان مو نه درلود چې خپل ځانونه خوندي کړئ او د ګاونډیانو د عزت نگهبانی هم وکړای شوی نو تاسو نه ستاسو د لاسه دا کار ونه شو نو دویم پوینټ دا دی که تاسو مو ته د دشمن خطاب مو راکو چې تاسو زموږ دښمنان یاست که نه نو ستا خو 3 میلیونه نر او ښځه نن هم زما ستا د دښمن په غېږ کې ده نو دا ډېر غټ پیغور دی ښه مارخور صاحب دا برس خپل په سټ وسه خپل خاوره کې پوهېږي نو 40-50 کلونه مونږ تاسو وساتل دلته لکه مخکې چې کوم اشاره وکړو چې جوماتونه کاروبار هر څه مو درته پرېښود نو د په بدله کې مونږ چې میلاو شو نو زه نومونه نه علم دا ډېر بد کار دی ما په خوله باندې نه جوړېږي دا تاسو ویلی شوی نو ما دوره هغه وه اشاره وه نور طالب جان over to you the mic is صحیح ده امجی اروره تا سره 2 منټه دي تاسو 2 منټه خبرې وکړئ بیا موږ سره ته خانم شبانه ده بیا به هغې ته دلته کې خبرو ته اجازت ورکړو مهرباني به خپلې خبرې وکړي صحیح ده تاسو خبرې مهرباني زه
دا ویل غواړم چې زه اوس دا نه وایم چې یاره پاکستان ته توهین وکړم یا تاسو ته دشمن ووایم یا تاسو ته داسې په بدو الفاظو ته یاد کړم که نه تاسو زه نه یادوم نه مننه قربان مو زما مقصد د خپل وطن د خپل بابا اشرف غني صاحب محترم د خپل بیرغ زه د دې شي ډیر مخالف یم چې زما بیرغ ته څوک توهین وکړي زما وطن ته څوک توهین وکړي زه په خاطر دې میډیا ته راغلم چې زه د خلکو خولې بندې کړم چې زما وطن ته سپکاوی ونه کړي زما بیرغ ته سپکاوی ونه کړي زما ولسمشرانو ته سپکاوی ونه کړي صحیح ده زه هیغو افغانو ته چې 800 نه زیات نفر ناست دي هیغو افغانانو ته زه وایم چې ای افغانانو تاسې غواړئ یاره موږ پرې څو کنځلې ونه کړي پلیز زه تاسو ته سوال کوم تاسو د لایف ته مه راځئ تاسو د لایف کې کنځلې مه کوئ صحیح ده تاسو ته به څوک کنځلې نه کوي که تاسو چېرته دغه طالب جان په نوم آی ډي چې ده دا که تاسو فالو کړله او تاسو ورته راغلی نو دا فساد او هغه خو تاسې جوړ کړه که نه یوه هیله تاسې نه لرمه چې ډېر که تاسو باندې افغانیت ګراني په تاسو باندې خپل عزت ګراني په تاسو باندې زموږ د ولسمشرانو زموږ د بیرغ زموږ د وطن عزت په تاسو ګراني تاسو د لایف ته مه راځئ دوه خبرې درته کوم بله خبره مهمه خبره دا ده وختي دغه یو کس ولاړ ډاکټر په نوم باندې هسپتال هغې چې لیکلی ډاکټر په نوم باندې دغه ستر جنرال حمید مسعود هم دا یوه خبره وکړه چې دغه افغانان دي دغه تاسو بېرته درواړوئ که نه دا خبره ماخور صاحب دا خبره تاسې هم وکړله دا واړوئ که نه ګوره که زمونږ افغانان هلته تللي دي که نه تر اټکه پورې مونږ دا دعوه لرو مونږ دا 100 کاله بعد 1000 کاله بعد مونږ ته خدای وس راکړي ماخور صاحب خان د خبرې ته غوږ کړه مونږ ته خدای وس راکړي ګوره بده خبره مې نه ده نه ما مونږ خو خطا خبرو کې نه ورادانګې ګوره دا 100 کاله بعد مونږ وایو چې دغه ټکه پورې زمونږ ځای دا مونږ غواړو په دې د مانه یو پښتون هم نه خفه کېږي زه د دلته په اماراتو کې د زیاتره د پاکستانیو سره د کوز خیبر پښتونخوا پښتنو سره زه ملګرتیاوې لرم صحیح ده زیات یو سره لرم که لایف زما ګوري زه ډېره بښنه یې وینم په دې خبرو باندې ډېره غواړم زه 1000 کاله بعد چې خدای ما ته وت راکړي زه تر اټکه پورې زه خپل بیرغ په اټک باندې لیکم صحیح ده که پراتی پښتونخوا کې دا اوسه پورې مونږ په دعوه کې ده دا مطلب باندې خو پوهېږئ که نه دا اوس مونږ داسې نه وایو چې یاره مونږ پردیس کې پراته نه زه په هغه سړي په هغه افغاني نالت وایم نالت چې هغه پاکستاني شناختي کارت اخلي زه په هغه افغاني نالت وایم چې هغه پاکستاني پاسپورټ اخلي صحیح ده چې مړ شم که نه ما نه د یو پښتون هم په دې خبرو نه خفه کېږي تله جانه ته مې ورور یې ته ما نه په دې خبرو مه خفه کېږه زه خپل ضمیر ژوندی لرم زه خپل افغانستان ته وفادار یم زه خپل افغانستان په ما ګران ده زه چې مړ شم او په ما ته چې د شناختي پاسپورټ جوړېږي چې ته ژوندی کېږي دا ونیزه په الله قسم درته وخورم په الله قسم چې زه مرګ قبول کړم زه پاکستاني شناختي کارت او پاسپورټ وانخلم صحیح ده دا یوه خبره ته کوم بله خبره ته کوم بل دغه افغانان چې اوس مهال اوسېږي په خیبر پښتونخوا کې یا پنجاب کې یا کراچۍ کې ګوره دا د یو افغاني په سر باندې تاسو پیسې اخلئ که نه اخلئ طالب جان یو خبره دې جواب راکړه تاسو نه دا خبره غلطه ده تیرا ثبوت کا ستا د خولې پور در کوم تیرا ثبوت کا چې موږ پیسې سره افغانیت هم منو موږ در سره هر څه منو بس خالي دا خبره غلطه ده ګوره پښتنه تاسې وکړئ ګوره اوس زه تا ته دا خبره کومه دغه احمدزي وروره وړه غونډه کې خبره ده دعوه ستا د تر اټکه ده سمه ده دا ستا دعوه ده صحیح ده کله تا ووایي چې 100 کاله پس زه زور ولرم زه به درنه والم هغه چې 100 کاله پس زما نه پس چې کم زما د هېواد کم بچې زلمې لویږي دا دفاع د هغې ذمهواري ده دا اوس 2 کروړه دي کېدای شي 100 کاله پس دا 40 کروړه وي دا بیا د هغې زلمیانو ذمهواري ده چې هغې به تا نه تپوس کوي صحیح ده موږ به خپله مبارزه جاري ساتو موږ به خپل دفاع جاري ساتو دویمه خبره تا وی چې اټک زما دعوه ده نو وروره اټک نه بیا پورې کراچۍ ته ولې ځې کلیفټن کې چې بیا تا ته مجبور ولې یاره ته ایران ته لاړ شه که نه وروره
ته ایران ته لاړ شه خپلو خلکو ته ووایه ایران ته لاړ شه ته ولې ځې هلته کراچۍ کې کار کوې بیا درته سیندیانو پړي اچولي هغې وایي چې ګوره ته زمونږ د وطن توهین کوئ ځان هم پې ما تا ولې مه دلته دغه کوئ راغلي ودرې خبر ته کوم ترجمه ما تا ولې دلته راغلي مسافر بدزي وروره دا ټک خبره نه مونږ دا دعا درته کوو چې الله پاک دې دومره قدرت درکړي ته ټول غونډ پاکستان او ټول غونډ هندوستان ونیسې زه دعا درته کوم دغه خبره ده نو ګوره مونږ که دلته څه لپاره راغلي یو مونږ دلته کې تجارت لپاره راغلي یو مونږ دلته کې چې کم زمونږ پاکستانیان دي خپله مزدوري کوي خو د دې خاورې ته کنځا نه کوي د دې خاورې توهین نه کوي دې خاورې سره نمک حرامي نه کوي دې خاورې ته بد نه وایي د دې ځای باشنده چې کم لوکل دي د هغې توهینونه نه کوي هغوی په دې وطن کې هماغسې مینه ورکوي چې څنګه مینه هغوی په پاکستان کې پاکستانیانو سره کوي او په پاکستان کې راغلي هغه غیر هیوادي خلک چې کم زموږ په پاکستان کې دي هغوی له ورکوي نو ګرانه یو پاکستانی نه تپوس وکړه په دې اماراتو کې د یو ته ووایه چې ته یا د دوی د حکومت باره کې څه ووایه یا ته د دوی د نظام په باره کې هغه به تا ته وایي چې زړه پې ورکومه دا زړه نه دی که زمونږ په وس کې وي دا زړه د اماراتو دپاره داسې کټ کوو چې دوی ته څوک بده خبره وکړي مونږ پې ویاړو چې مونږ دلته کیو دا زمونږ دویم کور دی مونږ خپل دویم کور کې غلو متیازې په کاسو کې نه اچو چې بیا وخورو مونږ په دغه ځای کې رزق خدای پاک مونږ له راکوي مونږ د دې رزق او د دې خاورې او د دې خاورې چې څومره باشندګان دي د دوی د حکومت نه والې تر د دوی ماشومانو پورې مونږ ورله قدر او عزت کوو مونږ ورسره نمک حرامي نه کوو مونږ تا ته هم دغه خبره کوو چې 45 لکه افغانان چې کم په پاکستان کې پراته دي صحیح ده هغوی ته نو پکار چې زمونږ د هغې خو هغه هر څه چې هېر کړه هغه مونږ د هغې قایل نه و چې مونږ سره دا کار کولو وروره لغونه کې انسانیت سره سوچ وکړي نو بیا خبره باندې خبره پوه شي صبر وکړه داود طوفان صاحب دلته خانم مریار ده هغه خبره کوي یو دکه هغه په خلاصو غوږو واوره همیشه د پاره په مزغو کې ساته دا زما خبره ښه زه یو ذمه دار انسان یم زما له لاسه هر څه تېر شوی دی نو هغه پیسې چې دی هغه یونایټډ نیشن اقوام متحده ورکوي چاله ورکوي UNHCR United Nations High Commission for Refugees داغه دفاتر دی داغه کارمند دی په خیبر پختونخوا کې شته په بلوچستان کې شته دا د هغوی کار دی ما ته نه راکوي داغه خپل کارمند دی چې د UNHCR په نامه باندې دی او هغه ما د روپۍ ما جیب ته نه راځي هغه UN ورکوي UNHCR له ورکوي بله ها اوس به مونږ راشو خانم مریار ته به وخت ورکو خوش آمدید we welcome you here Miss شبانه خانم شبانه مریار خوش آمدید در برنامه نو خانم شبانه مریار په هغه باندې چې کوم دی کنه یعنی د احترامي خانم شبانه مریار نو زه به دوی له خپل چې کوم ملي سرود دی هغه به وله وغږوم سلامت باشین سپاس یک جهان دلته وخت ډېر کم دی
بله تشکر. یک خانم جهان. شبانه مهریار خیلی خوش آمدید، صفا آوردید. تشکر. مایک در خدمت شما می باشه. First of all, لا زمونږ د خیبر پختونخوا لرغور پاکستانیانو دا زمان نوی آی ډي د ځان سره فالو کوي ښه چې بیا یو بل پر رابطه کې سره کېدل دا آی ډي سره فالو کوي. First of all, I want to send out my best wishes to every Muslim around the world, and especially to everyone who's attending Talib John's live. Thank you for the request of joining your live, and special salam to Mr. Markhor. And I've been always attending this live, and I've realized that there are a lot of issues amongst Pashto-speaking people across the borders, and so that became more interesting to me by time. And I want to say that we have two different ideologies in my country, in Khorasan. There is the Afghan ideology that is totally different than to what we believe in, the Khorasanis, whether they are Hazaras, Uzbeks, Tajiks, like I am a Tajik, and the other ethnicities of this country. Today, the Afghan ideology is bringing separations between all ethnicities of this country. And the ideology is actually a threat to our national security and always has been. And now there is Tajiks in every other neighbor country of Khorasan, but we respect the legal borders, and this is something they do and we do. The only people in my country who are actually bringing these threats by shouting of Lara Obar and talking about bringing their flags to Hatak is Afghans, unfortunately, today. But there are also other issues of culture, of history, and this leads to a lot of issues in this area. And I think our geopolitical location in Asia is the most important, actually, because we have 5 borders to the neighbor countries. And the only border we don't have issues with is China, actually, till today, where there have been no issues. And the most issues we have with the border of Pakistan, it's because of this ideology. And I, for myself and for my people, can say that we have accepted this border. We have other issues to run and to deal with. Actually, it's because of them that today we have had 2 decades of Western countries in our country. They were leading our politics. They decided to do all this, when I can say, if I'm allowed to say, this rubbish with our politics in the neighbor countries. And it led to a lot of issues, and we are dealing with today, and we have to suffer from. And I, as a singer of my country, can say that I try to be the best kind of representative of my country, and to bring peace between people, no matter where they are from. And even I try to talk to Mr. Dawood as well a lot of times, but unfortunately we always come to the point that he thinks that we are not under control of other countries, and he thinks that Taliban are people from my country. And okay, there are people from my country, of course, amongst them, but the control is somewhere else, and he doesn't want to accept the fact. And I'm from the area of the north, from Parwan, which Panjshir has also been a part of, because it was before it was separated. And we have led the first resistance against the Soviets back then, and we were successful, and this made history. And they were always against us. So
it's realities they don't want to accept. So we don't find a solution with them, even in our country. Actually, Ms. Shabana, there is a question. What are the main issues that you are facing in Khorasan, which is currently occupied by in the name of Afghanistan? What are your main issues? Who are the people who is looking for the freedom of that land? Who are those ethnicities which are sick and tired of with these Afghans? We need to know. Please, if you could explain this in Urdu, it would be better, because most of our audience is Urdu and Pashto based. So I would request you to speak as much as you could speak in Urdu. So it would be better. Just give us a brief detail, like what are the issues you are facing in Afghanistan, which is like pure land of Khorasan. What are Tajik people facing there? Like who is currently massacring the Hazaras there in Yes. Afghanistan? Who is behind there, and why do you need freedom from these Afghans? So please, if you could elaborate this in Urdu, it would be better. First, मैं तो पहले मैं कोशिश करूंगी. Please. पहले तो मैं कहना चाहती हूँ कि सारे अफगान्स जो है एक आइडिया नहीं उनका, मेजॉरिटी है. Okay. पर सारे के सारे इस आइडिया के नहीं है, क्योंकि मैं कहना चाहती हूँ कि ये हमारे अफगान जो लोग जो है वो सबसे ज़्यादा सफ़र करते हैं. क्यों? उनके कल्चर के वजह से. क्योंकि अगर हज़ारास है, ताजिक्स है, हमारा एक बहुत हाई कल्चर है और हमारे ट्रेडिशंस टोटली अलग है. हमारे में नहीं होते कि एक लड़की को ऐसा रहना है और फिर अगर वो ये करे हम उसको मार देते हैं, या ये करते हैं या वो करते हैं. हमारे ताजिक हिस्ट्री जो है उसका ताल्लुकात साइंस के साथ है, लिरिक्स के साथ है. Avicenna Balkhi, the founder of medicine, is from our area. Like algebra is from my area. Even from when we talk about Islam, Abu Hanifa is from Parvan, where I'm from. So there is a lot going on. Maulana Balkhi, amongst 10 lyricists of the history of mankind, you will find 5 of them from my area. Yeah? So education कभी सवाल की चीज़ नहीं था हमारे एरिया में, ताजिक्स, हज़ारा, उज़्बेक्स के एरिया में. आज हम अपनी लड़कियों को स्कूल भेज नहीं सकते हैं क्योंकि इनका आइडियोलॉजी ये है कि इस्लाम में लड़कियों को पढ़ना नहीं चाहिए. और अगर हम ताजिक्स, हमारे अजदाद ने जो इस्लाम को इस एरिया पे लाए हैं, ताजिक्स, जब हम कहते हैं कि लड़कियों को स्कूल जाना होगा, हमको बुचर करते हैं, मार देते हैं. तो हमारा सबसे बड़ी इश्यू यही है इनके साथ कि कल्चरल डिफरेंस है. इस्लाम को हम दूसरी तरीके से मानते हैं, रेडिकल तरीके से नहीं मानते हैं, और ज़माने के मुताबिक हम चलते हैं. तो अगर आप देखें तो 275 years of history against 5,000 years of history of Persians. This is not to compare, actually. There is no way to compare it. So at the moment, I will go ahead in English because it's hard for me to speak in Urdu. Sure. I don't find words sometimes. No worries. I apologize for this. No problem. तो
the point we have reached in this country is that we are actually fed up of going with a tradition that is not based to reality, not acceptable with the time we are living in. And also we are fed up of all these enemies they make themselves and become a threat to our freedom, to our independence, and also the people of this country. For over 16 months, the women of this country have not seen school. This is unbelievable from someone with our roots. Education is like breathing to us. So we accept that they have a different culture. We accept them being in their areas. We accept them leading their lives the way they want. But what we can't accept is always a new government brought by the West into this area because of the deals they always have with Afghans, and damaging the culture of this area, of this country, the language of this country. The Persian language, you have to remember, is the lingua franca of this area, not only this country. A lot, 29 countries around the world speak Persian. Agreed. So how can you remove this language from the area where it was born? Persian is not just our language, it's our DNA. We are Persian. They can't remove us. So, if you as a Pakistani can respect me as a human, if you can respect my culture, my history, my language, why is it so difficult for my people who just speak another language, but they belong to the same country? Why is it so difficult for them to accept us the way we are? Today they are removing our ethnicities, calling us Afghans, because the country is named Afghanistan for the benefit of the British Empire back then. So this is not things that we will accept. It creates a lot of issues internally, and it leads to a separation on long term. I can't count you now 1 or 10 or 20 issues we have. We have plenty of issues. There are too many that I can't speak out. We could arrange for a a deal, but they are not ready even to speak about it. It's finalized every time, and it's because their supporters, the West, especially America, is always beside them, and they support them in every way, and they have the deals with them. And the only 11 years of independence we had in the past 275 years is the Islamic government of Afghanistan, which was led by Shahid Ustad Burhanuddin Rabbani, who was a professor himself, and also his defense minister was the great Ahmad Shah Massoud Shahid, who is a symbol of independence and a hero of the Islamic world. And the line of Panjshir also. Yes, he's the line of the entire country. Not just that. I think the line of Panjshir, we call him because his roots are from there, but he even did not live in Panjshir. He lived in my city, in Jabal Sarraj. He chose this city to live in Parwan. And back then, Panjshir was not independent. It was independent. It was not separated from Parwan, which is also a political thing that they did to separate Panjshir from Parwan.
It's because of the security. They would never, ever enter this area if we would have a fight against the Taliban. This is for a fact. We have never had like a resistance that was planned before in advance. The government decided to just unarm about 400,000 soldiers of the army. Every time they, during the past 2 decades, a lot of like 200,000 soldiers left their life just for finding Taliban and for arresting them, which would lead just to the point that the president would announce that they are going to be released again. Like 5,000 Taliban were released in a day, which is insane. And now they are asking us why our areas were taken by the Taliban. We were not armed. We were not fighting against anyone. We were not prepared for a fight. And it was the job of the government to lead the army the way to make it possible not to be attacked. But it was the opposite. They just unarmed the army and just told them to go home and to accept the fact, because they weird things going on. But it's clear politics now. Our people at the head of the resistance now announced that they will lead their politics without the West, and they will try to find solutions for the area. And I'm very happy about that we will finally find a solution to also live in peace with our neighbors. So what objectives you want to achieve in your country? Like, what do you want? What does your people want in Afghanistan? Actually, all people want peace. They want to have clear borders. We don't want any historical problems that are misleading our securities of today. And we want elections. We want a federal state, which would make things become easier for everyone. And actually, I, as someone who has studied in the field of economics, I would wish for myself to be in a good relation with all Asian countries, because we are the key to better economics for entire Asia throughout the 5 borders we have. And so I hope for a new superpower Asia the next 10 years. So I think this is a plan they also know about, and they work a lot about that. And it's not a lot we want, but it's a lot that is actually easy to finalize if we are not being treated as a deal. Because Afghanistan is not a country. طالب جان دغه خواهش در نکوم که د جناب خور شبانه مهریار د خبرو د اوریدلو د پاره مونږ راغلیو، او که د یو بحث د پاره شبانه جان اجازه راکړه چې د دې یو پوښتنه وکړم. یو دقیقه داود طوفان صاحب د ځل نه کې کنزل نه کې درنه خور ته د توهینو کې نه مونږ داسې یو او کیمرا کولاوي. He does not insult me. He does not insult me. So but there is a condition. If he comes over here, he has to open his camera. No, okay. صاحب شبانه مهریار خواهر شما سعی کنین دکتر صاحب اشرف غنی را گفتین که چقدر اردوی افغانستان را کاملا به سرنوشت نگاه کرد. یک سوال است. یک سوال دیگه است که احمد شاه مسعود و همچنان
استاد ربانی و حبیب الله کلکانی اسم افغانستان را کاملا قبول داشتند. در وقت زمان پاچای وقت بودن و رئیس جمهور میبخشن پاچا بودن حبیب الله کلکانی صاحب محترم. اونا هیچ وقت کلمه خراسان را به زبان خود نآوردن. یک بله، امیر حبیب الله خادم دین رسول الله، بالکل خادم دین رسول الله، یعنی پاچای ما بود و ما قدرش داریم به خاطر از اینکه پاچای همون وقت بودن و استاد ربانی هم رئیس جمهور افغانستان بودن. اونا هیچ وقت و خود وزیر دفاع ما احمد شاه مسعود که شما او را هم رهبر خطاب میکنین و هیچ وقت کلمه خراسان را به زبان خود نآوردن. شما این خراسان را شما آیا مخالفت به همراهی خراسان اجازه بتین دا د غلطی اجازت می درکړه کې د شي سلیپ اف ټنګ وی په غلطی اجازه راکړه. اجازه بتین خانم شبانه امی برا یو سوال دغه خور نه ده، بل سوال تاسو د جناب د دوانو نه ده. صحیح ده. نمی سوال میکنم اینا خب قبول نداشتن. وزیر دفاع هم به خاطر افغانستان بر علیه شوروی مبارزه میکرد، به خاطر بر علیه بریتانیا مبارزه میکرد و جهاد کردن. شما آیا مخالفت به همراه از این ها نمی کنین؟ کلمه خراسان استفاده میکنین؟ دیگه با تفصیلوار جواب بدم. یک دقیقه من سوال از برادرها دارم. یک دقیقه. Can I answer this question? No. I want ask a question from my friend also. Yeah, his question is directly related to us. Okay, go ahead. بالکل. دوستای از گران و ملګرو طالب جان صاحب او خدای افغان صاحب، تاسو یو وخت و زمان په سوشل میډیا کو د طالبانو سپورټ کولو. تاسو به همیشه تاسو اوس هم طالبانو ته خپل پنځمه صوبه وایاست او اوس هم دا وایاست چې طالبان زمونږ غلامان دي، زمونږ د لاس لاندې دي. آیا تاسو د پاکستان اداره یو دقیقه آیا د پاکستان اداره چې تاسو د یو طرف نه وایاست چې مثال دوی زمونږ غلامان دي، آیا دا مخالفت نه دی چې تاسو مکمل تاسو سپورټ کوئ د جبهه مقاومت او غواړئ چې افغانستان فدرال نظام غواړو؟ طالبان منې که نه منې؟ زه الله پاکم منم، دغه بندگان ټول منم، لرو بر پاکستان منم. دا یک موضوع دویم ایست در داخل خاک جغرافیایی که امروز به نام افغانستان شناخته شده بود. در اونجا ما برای ملیت ها عدالت خواهی، کسی که بر صدای عدالت خواهی را بلند کنه، از حقوقشان دفاع کرده باشد، من حیث یک انسان ما ازشان حمایت کرده رایی هستیم و خواهم کرد. بنان ما مکلفیت داریم. اگر ما نعره میزنیم که لروبر یک پاکستان است، لروبر یک پاکستان است، ما از این گفت خودم ما هیچ وقت دستوردار نبودیم، نه اصلا میفهمم چی میگی. ما نمیگریزیم، ما گریختن والا نیستیم. ما سر جواب جناب علی میں Mr. Marpour, he did not understand the fact. He did not understand the fact. Yeah, exactly. That's what I mean. Pakistan is involved into this politics because of America, who is always threat to every other country in the area. صبر کنین. وګوره وایي چې امریکای د وجه طالب جان I'll answer in a technical way. Just look at me. Please give it to me because I want to ask a question from Khudai Afghan and my brother Talib Jan. You are supporter of the Taliban. Your name is Talib Jan. Why you support Just a moment. Why you support the
Jabhe Muqaimat or Jamiat Islami and the name of Khurasan you bring for on the people of Afghanistan? What is the reason? Or you are? What do you want from the people of Afghanistan? The reason is that, the previous governments, which were ruled by Russia, NATO, American, they had their own slaves in there, and we were not safe. Our biggest enemy is India. We have to defend, we have got every right to defend ourselves. So in order to defend ourselves, we took charge of that particular land. This is one issue. Secondly, directly to your question, you said that, do you support Taliban? Do you support Taliban? Do you support Taliban? That's what you said, right? Yes, I can. Listen to my answer now. Yeah, I'm going to answer this question. We support ourselves. We've got every right to support ourselves. You have got your next question. It's not an issue. Or you can counter. You can counter ask the question. It's not an issue. Yeah, just take a deep breath. You are there. I will not put what you you're down. talking Don't worry. about. Don't worry. Yeah. Don't worry, question, please. To your question directly. 6 times you repeatedly asked me. I didn't understand you. You are supporter of Taliban. I know, let me You answer. are supporter of Jamiat Islami Khurasan. I didn't Let me answer. I'm really sorry. I'm really sorry. Directly to your question. 6 times you repeatedly asked this question. You don't have an I can laugh even better than you if you are not interested. Okay. You are not interested in the answer. Keep laughing. He's not serious enough to, This is one of our issues. You asked about our issues. Not issues. You are my country. You are from my country. You are not. You have occupied their land. No. Dawood Tufan Saab, you have occupied their land. It was Khorasan. You have occupied it 300 years ago. Okay? She is not your. She's a human being, not piece of land. She's not your country. You understand that? That's my country. That's my country. She's a human being. It's not your Country is supposed to be a piece of land. The government of Afghanistan is in my hand. Okay, you better talk in Pashto or Urdu, whatever. Your English is so poor. Better than you. Better than you. Absolutely. Okay, I clap for you. Better than you. Prove it. Please prove it. Okay. How Happy? is it better than my Happy fault? now? Please prove it. Mr. Dawood, I think you have not understood the problems, the issues of all the countries with us. The issue that you don't accept official borders. You are calling for attacks. Yeah. You're the governments that you support because of the language that you speak. Exactly. Yeah. It's just because of the language you speak. I'm sorry, that's my land. Ideology. It's not because that's of my your land. ideology, maybe. Khyber Pakhtunkhwa is my land. She doesn't talk. She doesn't talk about your land. She's been expressing the issue. Okay. Did anyone of my grandfathers sell this land? Did any Tajik, any Uzbek, any Hazara sell this land? Did we ever sell any piece of this land, of this area? Did you find any sign of any Tajik on any papers selling? I refuse. I refuse. You. That's 100% you are wrong. Can you show to me? Can you show to me that Abdurrahman Khan is selling this land to British India? He signed the Durand line. His signature is lying in the Royal British Library. Show to me. Not sign it. Show to me. Go to London, Royal visit. Now it's your dream.
that you will take it back. یا ګوړه لره خلق په مخوږي. The point is also, Khudaya Afan, the point is also that they have not only sold the area, the land, they sold also millions of our people. Of course. Okay? And you have every right as a human to be mad on them. Okay? Exactly. They sold until Atak. Today they've been claiming. That is the proof. That is the evidence that you sold your brothers, your sisters, your countrymen, plus the land. खुदाई अफगान ये वो लोग ये बातें कर सकते हैं कि तुम लोगों ने अपना सरजमीन बेचा है जो पाकिस्तान का क्या है? नहीं, मुझे अभी सवाल का जवाब चाहिए. तो ये अटक कब आपने छोड़ा है? तो ये तो आपने बेच दिया था ना यार. आज जो आप छगी लगाते हो कि अटक ये अटक का क्या चक्कर है, जरा मुझे बताओ. अटक का मसला इजाजत दीजिए. What can you provide these people to be a part of your country? Because all of the Pashtun, can you provide them all of the Pashtun, I will translate this question into Pashto because he doesn't understand. I can understand. Yeah, translate it in Pashto, Talib Jan. اجازه راکړه چې زه جواب ورکړم. هغه دا وایي چې تاسو به د خیبر پښتونخوا پښتنو له څه ورکوي چې هغې تاسو سره شامل شي. د دې جواب ورکړه. بالکل هغه د دې خاطره موږ چې د خیبر پښتونخوا حق او حقوق چې څومره ساتلې دي تاسې په دې وخته پورې په بلوچانو باندې ظلم کړی دی. ظلم خبره نه، موږ له به څه راکې؟ موږ له چې ته دعوه کوې موږ له به څه راکې؟ موږ خپله خاوره په زور اخلو که په رضا اخلو خدای نه اخلو. یعنې خاوره اهلې او خلک یې نه دي په کار. یعنې ته دا وایې خلک پول او پټې باندې مړې کوي چې ته د وطن دعوه کوې. اجازه راکړه پلیز. زه دا وایم په دغه مسلې باندې د افغانستان پښتانه په دې باندې خبرې کوي. په دې کې د پاکستان خلک نه دي شامل، په دې کې هغه افغانان شامل دي چې د آمونه تر اباسینه پورې افغانستان مني، پښتونولي مني، لوی افغانستان مني. منظور پښتون اجازه راکړه. I'm sorry. منظور پښتون خدا خبره نه مني. خو تا اوس کیسټ واورېدل، ریکارډ تا واورېدل. منظور پښتون خو نه در سره مني. شبانه اجازه بتین برما یو دقیقه صبر که داود صاحب، یو دقیقه صبر. اجازه بتین. ته په خپله نه پوهېږې چې ته دلته د کم طرف نه خبرې کې روره. ته یو د ځان پې پوه که چې دې څه وایي او ته څه وایي. لګیا یې د خود نه داسې لګیا یې بیخي نه پوهېږې چې ته د ما خوب میفهمم. ما غلامای پاکستان خوب میشناسم. شما جیره‌خورای پاکستان. ای برادر همیست. زنده باد خراسان. زنده باد خراسان. زنده باد وزارستان. زنده باد وزارستان. زنده باد احمد شاه مسعود. زنده باد بابا بازاری. ته څه غواړې؟ هغه د پېښور دی او زنده باد مسعود وایي. شرم وکړه لږه تا لپاره شرم د پلارو کې د خاندان دی وخیم د مرتکب دی. غیرت زامنو یاره داوده ډیر بې غیرته انسان یې. دونه هم تا کې شرف او غیرت نشته چې دلته کې یوه خور دې ناسته ده او ته د هغې مخکې داسې پلیتې خبرې کې. اخر د احمدشاه ابدالي هغه پلیته نسخه دې دلته وښوله که نه چې ته د هغه یو پلیت بول نه پیدا یې د بې غیرته انسانه، بې شرفه، بې ضمیره. خلکو ته دغه ووایم چې داسې غونډې کې مریضان خلک راځي او دلته په ټیک ټاک او سوشل میډیا باندې لګیا شي او خبرې کوي او وایي چې زه افغان یم. خدایه ته خو یو ځل خپل ځان باندې لږه کار وکړه، لږه ځان پې پوه کړه. دغه خلک دلته راغلي دي د دغې خاطره خبرې کوي چې مونږ د کوم ځای نه مشکلات لرو او کوم ځای نه مشکلات مونږ کولی شو چې څه حل ورته پیدا کړو. او دا لګیا دی چې طالب څوک یې، ته د طالب طرفداري کوې، ته د احمدشاه مسعود طرفداري کوې او ته د پاکستان. خدای ته وګوره وروره، ته اول ځان پې پوه کړه. بالکل صحیح خبره ده وکړه. احمدزي وروره زه درته بیا آخره خلاص وایم
مایک کلاو کا زه صرف ستانه یو پوښتنه کوم ما سره ته احمدزیه احمدزي صاحب غږ اورې غږ اورې ښه احمدزي وروره ته په ایمان ووایه ګوره ستا ما سره 100 یا 100 یا 1000 یا 1 لاک اختلافات صحیح زه منم صحیح ده ته دلته ما ته په کیمره باندې هم راځې ما سره ښکلې خبرې هم کوې ته یې په ایمان ووایه دا برنامه تا واورېده صحیح ده دلته کې یوه ښځه ناسته را عزتمنده را ټولو ته صحیح ده هغه نه ستا د قوم نه نه زما د قوم نه هغه د یو تاجک قوم نمایندګي کوي صحیح ده هغه ته داود طوفان کنځاوې وکړي نو ته اوس ما ته دا ووایه لکه دا ته به په ایمان وایې ګوره الله حاضر ناظر دی ګوره احمدزیه زه صرف دې دپاره تا ته راوچت کړې دلته ما ته خپل کسان لاندې ډېر وایي چې یاره ما راوچت کړه ما راوچت کړه خو ته ما په دې دپاره راوچت کړې ګوره ته په ما ګرانې شخصي طور باندې ځکه زما تا سره هېڅ مشکل نشته خو اجتماعي طور باندې هېواد ته طرف نه ګوره تا خپل انسان ولیدو تا خپل طرفدار ولیدو داود طوفان هغه دلته توهین وکړو ته اوس ما ته ووایه که نه ته دې خلکو طالب جان ورځ دې پوهېږم که نه طالب جان ورځ زه ښه پوه شم چې دا سړی افغانی ده هغه ځان افغانی نه بولي او چې زه افغانی نه یم زه ورته سره افغان وایم نه صحیح ده نو ته به ته سر کټ کې ته به ورته کنځاوې کوې زه یې خبر ته وکړم داود طوفان دا کنځاوې وکړې ښې وکړې که بدې وکړې دا راته ووایه ګوره کنځلې خو ښه کار نه ده کنځلې اوس په ټول لایف کې شوي خو ته ووایه چېرې یا تا وکړي یا ما وکړي یا ما موږ نه دي کړي موږ زما سوال تا نه دا دی احمدزیه وروره یو دقیقه زه ورته خبرې وکړم زه دومره مې ورته وویله چې وسړیه ته ځان یو ځل پوه کړه چې ته د کوم طرف نه غږېږې ته د طالب د طرف نه غږېږې د حکومت د قبلي حکومت له طرفه غږېږې د مسعود د طرفه غږېږې د کوم طرف نه ته غږېږې ځان اول پرې پوه کړه کنځا ته راته شروع شو کنځا یې وکړې که نه ګوره خفه په دې شوم که سړي ناستو نارینه ناستو کنځا یې کړې وه هېڅ مشکل نه ده ما ته 2-3 کنټینرې کنځلې د مور و خور کېږي هر ورځو ما ته مار خور ته زه ورته څه نه وم خو کم از کم یاره د یوې ښځې د یوې ډګرۍ په سر دی پوه شوې زمونږ تاسو ته عزتمنده را هغې ته کنځاوې وکړې هېڅ په بې سولې داود صاحب شته که نه ته یې ګوره په دا دی لاندې دی لاندې ګورې که ته دا دی ته ترې خالي تپوس وکړه صحیح ده بیا به کنځلې وکړي ما ته اجازه راکړې زه تا ولې کنځلې وکړې ته به د دې تپوس کې صبر وکړه مونږ به دلته یو کس ته بیا کنځلې کوي اجازه راکړه چې جواب درکړم یو صبر وکړه کنځلې وکړه بیا دې ته کوو یا کنځا یو دقیقه صبر وکړه یو دقیقه صبر وکړه داوده ما راوچت کړې صرف د احمدزي د سترګو د وجې قسم په خدای دی احمدزي وروره احمدزي ته نه تپوس وکړه چې تپوس وکړه چې دا کنځاوې ولې وکړې ما ته خیر دی اجازه راکړه اجازه خپل منځ کې اجازه زه اوس جواب درکوم احمدزي صاحب زه د کنځلو ګورې قربان دې شم دلته چې زه راغلی ما زه تر دې وخته پورې ما چاته کنځل نه و کړي حتی هېڅ چاته مې مخ سپکاویم هغه زما خور راغله وی خاندل دغه ورور آخر کې راغی زما سپکاوی وکړو سپکاوی په اساس باندې ما ورته ویلې چې ته په چا باندې تحقیر حقارت او په چا باندې توهین کول دا زه نه منم ته ما سره اختم یو دقیقه اجازه راکړه دلته خو دا کسان ناست دی ما ته اجازت راکړه اول زه الحمدلله د پاک پروردګار نه یریږم او زه درته یم چې تا زما احترام که کړی وی د احترام په سترګه دې کتلی وی زه د یو ورور په صفت